لومبه خبره خدا دا چې خلک د دینه اندازو لګي چې کم دا چوتی لهر شروع شو د کی مون سره هغه کسان ډیر زیات داخليږي په کم اکسیجن سره چې چاته ویکسین نه شوي کدی ته دا یقین ناراضی نو زستا ته د چینل په ترو باندې عوامو لدا چیلنج ورکوم چې لاړ شي او د حیات آباد میډیکل کمپلیکس چونکه زاغره پریزنت کوم راغي ایسولیشن وړونه کې دی او ګرځي او بل بل کس نه ته پوسو کې چې تا ویکسینیشن کړي او کنه اب اور ته ډیفینیټلی دا خبره کوي چې ما ویکسینیشن نه کړي اغه نن وګورې په وینډ باندې پروت ته سچ کم دی په های فلو اکسیجن باندې پروت ته په لنی خبره دویمه خبره ز عوامو ته دا میسج ورکوم چې پدیش از باندې دغه مکه وی چې یاره ز کم ویکسین او دغه ما هر ویکسین خدای ویکسین لګول پکار دی ما مخکې پدې باندې خبره کړې چې د هر چا افیکیسي 70% 80% دا او هر ویکسین ایمونیټي ورکوي نو دا ویکسین لګول پکار دی ځکه چې ویکسین نه بغیر د دې بل د وایرس ته بل د دې علاج نشته احساس د خلک چې دا کم خبره کوي چې یاره اکثر خلک پکې دا وی چې یاره مرخ بس یو اجل مسمد په قران کې دا غي ذکر دی چې یو نیټا مقرره شوی هغه دغه به شک دی کې شک نشته هغه مخکې رستونه کیږي خو هغه سره دام راغلی چې د هرې بیماری لپاره یو علاج هم پکار دی یو روکتام هم پکار دی یو غم پکار دی اوس ته خو به ویکسین ول لګې خو ذات کرونا نه مړ شوی نو د دې ته خو ستا په خپل ژوند باندې پروا نشته خو ستا کور کې ستا مور پلار دی ستا نور خلک دي تاسو سره په دفتر کې کسان دي تاسو سره په سوسايټي کې کسان دي دا غید لپاره ته ولي ترټ جوړيږي دا غید لایف خیال وکړه که تاسو سره د خپل لایف خیال نیوي دا غید لپاره کم از کم یو ترټ ما جوړيږي دا ویکسین ولګو ځان به محفوظ کی او ټول معاشره به محفوظ زموږ چې دوه کم شرکا و غي هم په دې خبر زور راوړو چې دا ویکسینیشن دی روا مفت ویکسین کیږي نو کچا هم ویکسینې لګوري په کار چې دا ویکسین ولګي او کفرس کمنګ دی وبا نه ځان خلاصو نو صرف دغه ویکسینیشن په دریبه هم ځان خلاصو پروګرام ټیم ختم شوی دی جاتوړو الله پامه.